أصل لو بيجوا لي بديو بياسك إيه؟ ولا أرسل ولا بيو؟ كم سعر رشدي؟ ناسن ولي؟ 10 نا اختار لا داري خب نور پیدا نشوي نو بیا بیا دای دی وتیرو نجرا کم ما شومان نوی نویر سا چیتا بخبکی کنا السلام علیکم ولكن يجب ان يكون هناك كلي فيديو يجب ان يكون فيديو يجب ان يكون فيديو يجب ان يكون فيديو يجب ان يكون فيديو يجب ان ولا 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 بوتانا فلوزو تم سپلے خلو نما تو گورا بیا غسے خبرو کما سر و سپلے مزا کئی کو بوتان سپلے سپلے صحیح ہوئے او کفان دینا کو بیا بسی ولی نکی کنے کو بیا بسی کئی یا کئی با تا سا غشتی ناسم ولی دس نا اختر لا داری دیگه بگر دی فكار نو شنو ميدا غشتي سو سلاك يسولو غرز بس يا بوكي دي شوار فكو نور پیدا نشوينو بیا بیا داي دي متيرو نجرا کم ما شما نوي نوير سا چي ته بخپکي کنا نو بیا خو پکار دي جو اخلي نو جو کور دلار شي پلار ته بودان راکي دي ورته به جر سنگي مال بس خپل اخلي كيف بلا زين؟ مش يا غشتي قولي يا سير أصوبة اللي تبدي وش؟ تشيسو يو كارو كي اوس دي لسلو بيدر بلاي كانا كان يبيع بدر كم جي كارو بي اه سلو بيدر بلي هذا جي سلو بيدر كري بيع ولا كارو كا كلا دا کار ختم کې بیا بډاره کلاړ شي بازار ته مزان نو سپلای وایي ویرا سود له در کم دی دي تو آیا مشهور دي شته بس دا سوق نظم دي مشهور ته چې ضرور نه خلک به سي غوړي ورته وي کنه او شابه لاله دوه مراکز نه سپلای خلم وای راته سوما درګم شپږ سوه أنت دو زارا داركم مورو بلار لهم بكالي بياخد الالير داركو وداريك بكورتا دي ها ايش دا غرصة واخلي بيا بداريك كورتا دي لا سوشوي 1 2 3 4 5 6 8 9 10 لازر الالير دي خوشحاله بیبی لکه ډیر ډیر اوس چې دا څنګه وکړي دی لدا کار دا غږ مکو هی جیب کې را سره پیسې دي څوک دي تخته نه یې ها ټیک دا کنه او بیا بلاړ شي مور نو نه پواخلی دا نو نه پواخلی و دې نن مې دا سي مزدوري کړي راځي و بس تپوس ما کوي او نه پون راکې چې پیزار دل وروړم ټیک شو او دا یو نوټ سپیشل دختر ایدی دا د دختر به شي دختر نمخ کې دختر برز چې کله روزي بار ګرځي کنه نو چې لاله سره خوجیب کې خرچه مرشي کنه دا ستا سپیشل خرچه شو دختر دره ها صحیح ده زم دنا اجازه ته د بے وسو خدمت گار یې د نا چارو تابیداری لال خوشاله بس خې ګړې ور سره کړې شیران بان کلا پلاری
نو ملګرو دا ویډیو تاسو کتل دا ویډیو تاسو خوښی نو ویډیو ضرور لایک کړئ او زموږ یوټیوب چینل قائم ریاکشن ان ویلا سبسکرایب کړئ د بیل آئیکن بٹن ہوا ہے اور آل نوٹیفیکیشن آن کے اور کچھ ایسا زمین دا فیس بک پیج قائم ریاکشن ان ویلا گو رہے ہیں زمین دا فیس بک پیج ہم لائک کے زمین دا نور ایپس لنکوں نے بتا سکتا دا یوٹیوب پر ڈسکرپشن کے ملوشی دیرہ مننا دا اللہ پامان اسلام علیکم